که ته په غرب کې اوسېږي او یا د افغانستان نه بیرونی نو دا ویډیو تا ته ده، ځکه موږ ټول یو مشکل لرو او هغه مشکل حل لاره په دې ویډیو کې ده. که څوک والدین دي، هغوی دا تشویش او دا مشکل لري چې د اولادونو تربیه به څنګه کېږي، څنګه هغوی پښتو دري به زده کوي، څنګه به هغوی د قرآن زده کوي، فقه او حدیث او اسلام به زده کوي. ځکه چې متاسفانه په غرب کې موږ سره علما ډېر کم دي، مدارس او مساجد موږ سره کم دي، که دي هم کورنه ډېر لرې دي. که چیرته نه وي نو ته به مجبوره یو وخت برابره، هغه وخت کې به خپل اولاد تیاره، په خپله به ځان تیاره چې یو استاذ په سکایپ باندې تاته درس درکړي پاکستان او افغانستان نه. ځکه چې یو ځوان ما ته راغی او هغه ما ته وویل چې د اودس طریقه څنګه ده، نو ما چې اودس طریقه وویل هو دا څه وایې ته، وایي ما خو اودس څلیرش کاله داسې کوو چې فقط مخ مینځو مل اودس وشو او مونځ یې کوو څلیرش کاله. ته په دې مطمئن یې؟ هغه وجه جامع نه لرې دی چې خلک ګوري څنګه اودس کوي، خلک استاذ وګوري، مدرسې ته ورشي، مسجد ته ورشي. دا غټ مشکل دی او مشکل په یولرنا کې حل شوی دی. په یولرنا کې موږ کورسونه لرو نه فقط اسلامیات، بلکې ډیزاین، د بزنس، انټرپرنرشپ، ویب ډیولپینګ، ماشاءالله ډیر زیات کورسونه لرو پښتو، دری او انګلیسي کې. تاسو موږ طریقه خو څنګه قرآن تجوید سره ولولئ، قرات څنګه وکوئ، موږ څنګه وکړئ، مکمل د طریقه د مانځه د جنازې موږ څنګه وکړئ، ته خپل فرض مونځونه څنګه وکړي، د مونځ ترجمه په همدې ډول، یعنی ټول مسایل د مانځه په مربوط موږ یو کورس لرو پښتو دری کې دواړو کې. چې ته دغه یو میاشت کورس واخلې د تجوید، نو یو میاشت دننه به ته روان قرآن تلاوت کوې، او هغه هم څه شي دپاره؟ یو ډیر ناچیز قیمت. چې دغه مقدار پیسې د یولرنا دا کوم ټیم چې مصروفه دی، ایله د دوی معاشات او ضرورتونه رفع کیږي، چې د میاشتې $1 دی، چې په یورو کې تقریبا $6.5 وکیږي، په پاوند کې $15 کیږي. نو یو طلایي چانس دی چې تم دا اوس لاړ شه یولرنا کې سبسکرپشن واخله، که خوښ دې نه شو درې ورځې چک کا، بیرته سبسکرپشن کینسل کا، یورپ هم ته نه چارجېږي، خوښ دې نه شو بیرته کینسل کا. خو زما به تا دا خواهش وي چې لاړ شه، دغه کورسونه ډیر مفید دي، ویل ولا د تجوید، د مانځه، چې انشاءالله دا د آخرت په دنیایي مسایلو کې موږ کورسونه لرو، څنګه آنلاین بزنس وکړو، څنګه مارکیټینګ ولولې، موږ کورسونه لرو د ګرافیک ډیزاین، د ویب ډیولپینګ، موږ پی ایچ پی کورس لرو، موږ پایتون کورس لرو، ایچ ٹی ایم ایل کورس لرو. چې څوک په ټیکنالوژي باندې پوهیږي دا خبره به دوی هغه وي، لیکن لنډ معنی هم څه ده چې موږ همدا اوس یو پروموشن لرو چې د زر کسانو دپاره موږ دا فیس کته کړی دی. همدا اوس لاړ شه او انشاءالله هر یو کورس د خوښ شو عاجل وخلا. یو مهمه خبره، تاسو کولی شئ چې کوم وخت کې اوزګار استئ لاړ شئ کورسونه لاسته راوړئ، او د یو سبسکرپشن سره، یعنی که ته د میاشتې ټول کال $1 کیږي، دا چې ته ورکې ته ټول کال څونه کورسونه همدا اوس دي، او آینده کې څونه کورسونه موږ دې پلیټفارم کې اچو، ټول ته به ته لاسرسی لري. دا یو طلایي چانس دی. بیا بانه ونه کې چې ما د قرآن تجوید زنده یا د مونځ طریقه مې زنده دې دپاره چې دلته ما سره خواته څوک نشته دی. دا یو طلایي چانس موږ تاسو الله سبحانه را کړی دی، او دنه باید ګټه واخلو. بارک الله فیکم.